dimension edit څخه وروسته راځو dimension text edit. کمانډ اخلو او بیا یو ډایمنشن د لیفت کلیک سره سلیکټ کوو، ماوس ته حرکت ورکوو چې صحیح شي، نو بیا لیفت کلیک کوو. صحیح شو. مثلا راځو ګوره دلته یو اندازه اخلم دې ځینه دا ما یو ډایمنشن واغوست. زه راځم کمانډ اخلم ډایمنشن ټیکس ایډیټ، دا لیفت کلیک کوم، بیا ماوس ته حرکت ورکوم دیز ته راولي، دیز طرز ته چې راوست، مثال ما دیز ته راوست، دیز لیفت کلیک، بس صحیح شو. مطلب دا چې ډایمنشن کې ته څه اضافه والی راوستی شي. ډایمنشن اپډیټ کمانډ اخلو او هر څومره چې ډایمنشن چې مونږ سره موجود وي سلیکټ کوو، بیا انټر کوو، نو تعداد د ډایمنشن مونږ ته ښایي. مثلا زه راځم دا یو ډایمنشن د دو ډایمنشن او دای د دریم ډایمنشن. صحیح شو. ډایمنشن اپډیټ اخلم، دا سلیکټ کوم، دا سلیکټ کوم او راځم دا سلیکټ کوم، انټر. ګوره فاوند 1 ټوټل 3 ډایمنشن دي کنه، او 3 دلته تاسو وښودل چې 3 ډایمنشن. نو مطلب دا چې لاندې تاسو دغه تعداد ښایي چې تاسو سره 100 ډایمنشن موجود دي. مثال تاسو سره پورځه کې ډیر زیات ډایمنشن دي، نو تاسو دغه څه ښایي تعداد. ډایمنشن سټایل که په دې کلیک کو نو ډایمنشن سټایل منیجر راکوي. سره کوي دغه اوس موږ سره سی سی سټایل چې دا مخکې موږ جوړ کړی دی، یو سټینډر دی. دا خو سټینډر که تا واغوستلو، ګوره زه راځم دا اندازه کوم، ما سره ډایمنشن کې سټینډر دی، دا په سټینډر کې راغله. او که زه چېرته اوس دلته سی سی والم چې دا یو سټایل دی مخکې موږ جوړ کړی دی، او اوس یو ډایمنشن واخلم د دې ځای نه تر دې ځای پورې، ګوره دې کې سټایل څنګه دی، دا ګوره دا ډایمنشن لینس دې سټایل کې دی او اندازې په هغه سټایل کې دي. دا څه کوي تغیر لري. اوس موږ هر ډایمنشن اخلو هغه څنګه دی تغیر لري، دې سره فرق لري، ځکه دا سټایل موږ خپله جوړ کړی دی. هغه سټینډر دی چې د اټوکیډ پروګرام چې چا جوړ کړی هغې ورکې جوړ کړی دی سټینډر. اوس موږ هم ځان ته کولی شو چې یو دغه جوړ کړو. دلته راځو په ډایمنشن سټایل منیجر باندې کلیک کوو. کله چې دا کلیک کړو نو ډایمنشن سټایل منیجر راکوي. موږ سره یو سټینډر په نوم ډایمنشن دی. صحیح شو. او دا خو سی سی مخکې جوړ کړی دی، بل تاسو سره دلته سټینډر دی. که ته غواړې ځان سره نیو جوړ کړي کرنټ، اوس موږ سره کرنټ کې چې دلته سټینډر دی. که زه سی سی واخلم هلته تیم سیټ کرنټ کلوز، ګوره کرنټ کې ما سره راغله سی سی راغله. یا راځم هلته ورته وایم سټینډر، دلته تیم سیټ کرنټ، اوس موږ سره هلته ګوره سی سی دی ښه. اوس زه راځم دا کلوز کوم سټینډر شولو، دا دې ځای نه مغستلی شي. یو خبره راځو دې باندې کلیک کوو، موږ ته دا راکوي. موږ ځان ته کولی شي چې یو نوی جوړ کړو دې په واسطه. نیو کلیک کوو، د نیو څخه وروسته دلته راځو، موږ ته یو نوم ورکوو. مثال زه غواړم د ای په نامه سره یو ځانه جوړ کړم. کنټینیو یو خبره دلته بله نیو باندې کلیک کوو، غواړم د ای په نامه سره ځان ته یو جوړ کړم. اوس دا کوم یو ته ورکوي؟ د ټولو دپاره ورکوي که نه صرف د لینر ډایمنشن چې ته کله دې سټایل کې دې راشي، یا انګولر اخلي هغه د دې سټایل کې راشي، نو ټول د سټینډر سټایل کې راشي که نه. دې کې مختلف دغه دپاره کوم نه ټول ډایمنشن دپاره کوم نه ټول دپاره واخلم، نو کنټینیو که ورته کولی شي ته یو لینر دپاره دغه سټایل جوړ کړي. لینر اینډ ایرو دې باندې کلیک کې راشي، دلته ته کلر ورکولی شي. پریویو ته ګوره ښه، زه کلر ورکوم ریډ، شو ریډ شو ورکړي. یلو ګوره یلو شو ورکړي. لین سټایل ورکولی شي ډبل شلو. دا وګوره دا سټایل ورکولی شي، دا سټایل کې ورکولی شي، سور رنګ کې اغوستلی شي، دې لین سټایل کې اغوستلی شي، او همدارنګه دا هم یو طرفه کولی دو طرفه کولی شي.
دلته د لینونو د سرونه سي دا غشي دي ته کولای شي غشي په شکل کې نورم واخلي دا سرونه کنه دا سرونه کولای شي دا لیکن دا خو سیکنډ او فرست دی دا سیکنډ شو دا فرست لو او پات شي لیډر خدا دی دې ته ور کولای شي ها نن دی وی مارک د سر سنټر مارک یا مارک شکل کې د ښکار شي او کنه لینر شکل کې د ښکار شي دې شکل کې زه ته لینر کې د ښکار شي ها اوس ور اور زور پسې ټیکس د سټایل تاسو سره سټینډرډ دی ته کولای شي په خا په شان ترش کلیک کې او ځان ته یو ټیکس سټایل په نوم باندې جوړ کې دلته سټینډرډ دی زه راځم نیو نوم باندې جوړم نیو نوم سټایل 1 په نامه سره رینیم کولای شي واپس د سټایل 1 او دلته ډیلیټ کولای شي صحیح شو دغه ټیکس سټایل واخلا ورته دې سټایل کې رالو دلته ته ټیکس هایټ ورک شپږ ورک ورته شپږ انچ دلته ته هم اندازه ورکولای شي وبخښئ خاص سټایلون په نامه موږ سره جوړ شو اپلای هم کړو او دلته راځو کله چې دا سټایل جوړ کړل دا خو مخکې تاسو ته پته چې ټیکس موږ څنګه جوړول تشریح ته ضرورت نشته سټایل 1 واخلو نو سټایل 1 ته تبدیل شلو ګور او که سټینډر والے نو سټینډر کې پاتې کیږي موږ سټینډر کې پاتې کوو ټیکس ته رنگ ورکو داسي او راځو دته هم رنگ ورکو ورلاندې یا ورلاندې رنگ نه اخلو چیرته دی اباو د پاسه دی لمړل تر از ګور د سټایل کې اخلي ک د سټایل کې لته پریو ته ګور د سټایل کې زه تم د سټایل کې خچیر ته دی سنټر کې دی وس سنټر کې شلو ورته هم کنه د پاسه دی نو د پاسه شلو مختلف دغه دي کنه اپشن دی دلته زه تم اباو سي دي خدای دې کوم ذکر راشي ګورل ته پریو ته ګورل ته داخله ته خپل پته لګي بس دام سنټر اخلو او ورپسې راځو فټ کې څه نه او دا څه دونه مهم نه دی پرایمري دلته راځو ته ډیسیمل ساينټیفیک کې تر تر واستل ساينټیفیک جمع علامه وسره راولي دی شکل کې کنه ګورل دا پریسیشن ته ګوره په دې کې تاسو دا سټایل کوم سټایل کې دی سټایل کې راولي په دې سټایل کې راولي ګورل ته صفر نو سره زیاتی کې ور سره کم شي جمع علامه د صفر دي اندارنګ ته کمول هم شي دا زیاته ول هم شي کچیرته ته ډیسیمل واخلل ته ګوره تاسو سره اشاریه راځي اشاریه دی نه وي وسره یا یو خانه دی وسره وي یا ډیری دی وسره وي بس موږ نارمل یو خانه وسره ساتو راوند باندې نه ویږي چې دا سی حسابي پریفکس ته ورکول شلته مثال ته ماته دا پریفکس کې ولیکل ګوره رسته سفکس مخکې دا ګوره مخکې ورسته ته دا لیکل لاله دلته دا ورکول شي چې د ډایمنشن نه د مخکې رسته سوي دا ته واخلې دي خاص سیس فیکټور لیډر دا ګوره شکل ته ګوره شکل ته صحیح شو دا سټایل نه دي یونټس دا انګولر ته کولای شي چې دا زاویه ته په کم شکل کې راوړي ډیسیمل کې راوړي ډیګري کې راوړي راډین کې راوړي زه تم چې نه په ډیګري کې راته راوړي صحیح شو بس دا دواړه دونه دغه نه کې چې دا توال دا هم فعالیږي او چې دا ونه غیر فعال اوکې کو او اوس راځو سیټ کرنٹ اغه جنم تاسو دي جنم سیټ کرنٹ کلوز اوس کته چیر دلته ډایمنشن واخلي کوم سټایل کې چتال ته جوړ کړي د اما سټایل کې وستا ډایمنشن وي ګوره دا سوري دا د سټایل کې د او لیکل ته د اوس را شاغه رنگ ته وګوره ګوره دې رنگ کې د پاسه د مونږ ته ابو نه دلته د پاسه رالو کولای شته د کیسه تغییر راولي مثال زر اعظم د ټیکسټ سټایل اوس دی شکل کې دی کنه زر اعظم دا مو تصویر کوم نو څنګه کوم راځم دلته موډیفای باندې کلیک کوم راځم دلته ا او کنه ا اخلم او تم اور وي اوور 8 کې راځم دلته ورته ټیکس کې وته سټایل اخلم سور اوکې کلوز اوس راشه ټیکس سټایل وګوره تو ټیکس واخلم یو ډایمنشن واخلو دا وګوره نه هدا تا خودل سور کې خطي سور شو او مخکې چې کوم خط ته هغه دستکل صحیح شو نو په دې کې ته ځان ته کولای شې د یو خط د ډایمنشن سټایل جوړ کړې